مل شاهد په امریکا کې د امریکای نیویارک کې او د نیویارک په ټایم سکوایر کې یو پختون سره زه ورسره یو څو خبرې کول غواړم تاسو ما سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. لالا څنګه حاله تاسو؟ ښه سیتونه ښه دي؟ ټیک ټاک الحمدلله. زه ډېر زیات خوشحاله شوم چې په امریکا کې مې تاسو ولیدئ. سړی باندې هغه غونې ځیک شي که نه؟ موږ ټول عمر تاسو په کیمرا لیدلی، په ټي وي هم کتلی او نن مخامخ ماته ولاړې، نو دا ټول امریکا راته داسې ښکاره شو لکه چې دا زموږ خپل وطني. نو ستاسو کتل زمونږ یو ارمان و، هغه ارمان نن امریکا کې پوره شو. ډېره مننه، ډېره مهرباني. دا راته وایي چې ستاسو نوم څه دی؟ لالا زه شاهد عالم نوم مې دی اور تعلق میں د چارسدی علاقې سره دی. د پاکستان کې د چارسدی چارسده کې دی؟ کوم ځای؟ چارسده کې اشنغر علاقه د هریچند مندنې د مرغانو کلی مجی. اچھا خا جا مدیب دا دے چت د زمنگل تے او مرغریم دے طوفان طوفان و تمنگ وایو اغه ارتست دے ارتست دے اغه اغه د مندنی اوسیدون کے. جی خا او تاسو نور انشا طوفان خبر وکړه ا بالکل زمنگا ونڈی دے او کرو دا وس کچر دا پروگرام یو کتو نو دا وای بچ زم امریکا کے یاد کما چا. یاد کا بالکل بالکل. ا امریکہ تا کلر اغلے زما تقریبا 15 لس ورځې وشولې چې امریکې ته راغلی مجي. نانو څه کار روزګار دپاره؟ نن سبا چې کوم د ملک حالات دي، نو هر انسان غواړي چې د ښې کوشش وکړي، ښه په تلاش کې لاړ شي، نو اپرچونیټي په تلاش کې راغلي چې ګورو چې نصیب هم کوم خواړي. نه د پاکستان نن سبا څه حالات دي؟ نو داسې حالات دي چې له سبا پته نه لګي چې سبا به زموږ د وړو څه حال وي، د ملک به څه حال وي. نو ان پریډکټیبل سچویشن دی، لکه دا موږ نشو پریډکټ کولای چې را زمونږ سبون بروخانی. نه ته ماته دا وایه که نه چې آیا دا عمران غلطی کوي او که نه دا موجوده حکومت چې کوم دی دا غلطی کوي؟ یاره چې هغه کټ پتلی یو ټکی استعمالیږي په اردو کې، نو عمران پی ڈی ایم شہباز شریف نواز شریف دا هغه کټ پتلی دی. کوم چې حکومت چلی هغه خلک نور دي، او زما په خیال باندې چې هغه خلک سوبر ټیک شوی نه، نو پاکستان نشي ټیک کېدی. الله دې زموږ په ملک باندې رحم وکړي. آمین. الله دې په خپل فضل او کرم وکړي. آمین. او الله دې په موږ خلکو باندې داسې بنده مسلط کړي چې صحیح مسلمانی او د غریبو خلکو سره مینه لري او د غریبو خیال ورسره، او دا وایي چې یا الله د دې غریبو ثواب وکړي پروردګاره، چې دا وایي. خدا راته ووایه چې واده دې کړی؟ او جی واده مې کړی دی او الحمدلله سلور بچی مې. ماشاءالله ماشاءالله. نو بچی دلته در سره دي؟ نه جی نه، فی الحال خو زه یوازې راغلم، بیا ګورو که فیوچر کې سمی خوړو نه هغوی هم راولم. بچی ودې خوا راول نه که ستا بچی مثال کې طور پر، زه د هر چا نه دا سوال کوم که ستا بچی مثال کې طور پر دلته د انګریزانو سره بلې سبق وایي که نه، د انګریزانو سره سبق وایي، نو دا که د انګریزانو په دې یعنی انګریزۍ کې رنګ شي او د دې دا مطلب چې څنګه د دې کلچر دی دغیرې، نو تاسو به څه محسوس کوئ؟ یاره جی ستاسو هم ډېر ټایم وشو د امریکا کې. زم یو ځل مخکې هم راغلی وم، ما په دنیا کې نور ملکونو کې هم ګرځېدلی یم، او زه ګڼم چې یو مذهب په کار دی په دنیا کې، هغه انسانیت دی، او هغه دې خلکو کې ډېر زیات دی. دا ستا په کار کې کار نه لري، دا ستا په پرسنل میټرز کې مداخلت نه کوي. نو که دلته ستا بچی سبق ووایي، نو هغه به په اصولو باندې ژوند تېروي. دلته د مذهب دا څوک نه وایي که زه مسلمان یم او بل په کرسچن سوسایټي کې، نو نه، هغوی تا خپل مذهب ته نه رابلي. دلته د هر مذهب قدر کوي، د هر انسان قدر دی، او زه ګڼم چې که په دې معاشره کې زموږ بچی لوی شي، نو دا د انسانیت درس به هغوی ته ملاو شي. تاسو مطلب دا دی چې دلته هر مذهب ته لکه ازادي ده؟ که مسلمان دی هغه په خپل مسلمانۍ کې خپل عبادت کوي، که کرسچن دی هغه کرسچن کوي، که هندو دی که سکھ دی، مطلب دی هر چا ته دا ازادي ده چې څنګه د هغه عبادت دي، په چا باندې پابندي نشته. بالکل پابندي نشته دی، او دلته خلک فیسلیټیشن شته دی، ځای په ځای باندې جوماتونه ملاویږي، تبلیغي جوماتونه. زه خپله بلوز تبلیغیانو سره ناست وم، ګنټه مې ورسره تېره کړې ده. نو بورخه که څوک چې بورخه اچولی شي، او که پتلون څوک چې پتلون اچولی شي، نو دا بندش نشته دی په خلکو باندې. دې ځای کې خادار ته چې سو فنکاری سره د شوق شته؟ فنکاری خو مې نه ده کړې، خو نن سبا چونکې د سوشل میډیا وخت دی، نو خامخا په دې فیسبوک باندې یو پیج دی، په هغې باندې چېرته لاړ شو ټریولنګ وکړو، نو هغه ویډیوګانې پیچو خلکو سره شریکوو. نه نه، ایکټنګ سره که شوق وي
نو موږ سره ډرامه کې کار نه کوي ایر لالا تاسو دا پر ډېر مننه سوچ به وکړو ډېر ګران کار دی او بیا تاسو سره کار کول هنر هم ګران دی نه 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 یار هیڅ نشته هیڅ بالکل څه نشته خو ښایسته ده دواړه بدل ته لګي دی یو به ویلن دی یو به هیرو وي یو خبره کول غواړم چې زه د پښتو چې څومره قدر او څومره عزت په دنیا کې تاسو کړی دی او جوړ کړی هم دی د دې ټول پښتانه پښتون قوم ستاسو شکر گزار دی او تیرو پنځوسو کالنه کله چې زه ماشوم ومه ما به په ټي وي باندې کتل نو تاسو به ولاړ وئ پښتو ډرامو کې پروډکشن ډایرکشن اکټنګ سنګنګ داسې یو فیلډ پاتې نه دی چې په هغې کې تاسو کار نه دی کړی دا زموږ په پښتنو باندې ستاسو ډېر غټ احسان دی او زه ټول پښتون قوم طرف نه ستاسو ډېر زیات شکر گزار یم الله مې عزت وکړه الله مې قدر وکړه الله مې آباد لره بس کوشش هم دا دی چې موږ نه خلک خوشحاله وي او کوشش هم دا دی چې موږ داسې ډرامې جوړې کړو داسې کار وکړو چې د مرګ نه پس هم څوک بد ونه وي بس بچی زموږ هم بچی دي نو موږ هم سوچ کوو چې سبا زما بچی را باندې ځي او دا ونه وي چې زموږ د پلار څنګه پلار او زموږ د پلار څنګه په دې ټلویزیون کې یا دې فلمي دنیا کې دا څنګه کار کړی دی کنه څنګه کار کړی چې نن دا دې موږ شرمنده وو نو انشاءالله تعالی زموږ کوشش دا دی او ډیر کوشش دا کوو چې موږ نه خلک خوشحالي او داسې کار ونه کړو چې څوک موږ نه ناراضه شي او موږ پسې څوک بد ووایي الله دې تاسو له صحت درکړي او لوی ژوند دې الله درکړي لالا ډېره مننه نه جی یو خبره کوم زه یو ټپه غزل خو به درلی ټپه غزل خو دې ټیم کې رات ذهن کې راځي لالا نه تاسو سره ویل نو کېدای شي تاسو نه نه څه غزل مزل خامخا څه نه څه خو به درځي مړه څه ډیلاګ درځي ځه یار جی دی وخت کې مې ذهن کې نشته لري نن ډیلاګ هم نشته نه ډیلاګ هم نشته دی خو زما ډرامې خو ګوري کړه زما ډرامه کې مله دازي کم دازي کردار دی چې ستا ډیر خوخ دی یار جی تاسو هغه یو ډرامه کې د تانادار یا سچو رول کړو او تاسو په کې ډیلاګ وو چې را ز دې تاړې په غوولې دی نو تاسو خو هر یو ډیلاګ لیکل شوی دی او موږ ته ډیر یاد دی خو بس په دې ټیم کې معذرت کوم چې نشم ویلې خانو خبرې خو لکه ډیرې دي خو داسې مختصر تپوس دی مثال کے طور پہ دلتا مطلب تو کوشش کے لگے کنا چتا تھا مطلب دے نیشنلٹی ملو جی نو دلتا نیشنلٹی پیو طریقہ باندې ډیر زر ملاوی دی جی چتا سو وادو کوي خو تاسو خبرو کچ دما خو بچی دی دا کنا او خزم شتا پر پاکستان کے ناظر نیشنلٹی دا پارا کچری مطلب چرتا وادو کول شو نو تبا وادو کی نه جی واده نشم کولای جی دا می کمیټمنت دی او واپس پزم کنه سنې ټیم لاوی واپس پزم خو واده نکوم په لکه واده نه کوم ډیر مندان الله دې خوشاله او باد ساته زنده باد اوسي او بس الله دې کامیاب کا الله دې کامیاب کا او بغیر واده دې الله کامیاب کا بغیر واده دې الله زنده باد خوش رہو جی زنده باد